اتم ذکر د متقابلینو دو صدین شینه ذکر کړی دي لکه ما ویلو د قران عادت هم ده چې یو فساد او دیم اسلام نه هم آیات کې د دعوت یو جز ذکر دی چې هغه ته نه عن المنکر وای لا تفسدوا فی الارض لسم بعض قبیح صفاتونه د منافقانو یو لسم اسلام مکه کې په څه باندې کیږي د الله او د رسول په تابعداري او فساد چې زمکه کې راځي نو دا په دې راځي چې کله انسان د الله او د رسول د حکم نه د غشیدا وګرځي او دولسم دا دی چې چا دعوه موکده کوله نو جواب موکد کوه آیات کې دا درس ورکوي نو وایي الا خبردار انهم یقینا دا منافقان هم المفسدون هم دوی ټول دي فسادګر ولکن لا یشعرون لیکن دوی نه پوهیږي په خپل فساد باندې خپل فساد باندې دوی نه پوهیږي وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون دي آيات كي رب العالمين دري مرزونا دا منافقان نور ذكر كي مخزو اته چې درې اوسا نور کې لوسو کېږي یو ولس یو دادې صحابه او تقام قل وی ګوره دون بی عقل دی کما من الصفها دویم دادې الا انهم الصفها منافقان خپل بی عقل دی او دریم ولکن لا یعلمون بعلم دی جاهلان دی دا درین ناکار قبائح اللہ دا دی ذکر کئی صحابہ و کامل و خلق و تقمقل وی دی که خود اس تقمقل توب دی بل دی که جهل مرکب دی امام ابن عادل اللباب کی لکلی دی وإذا دي آيات دا مخي سربت دا دي مخي وتويلي فساد مكوي نوصو توي إيمان راولي جدا فساد مختم شي نو مخي ترك دا ما لا ينبغيو نو دلتا فعل دا ما ينبغي دي اللو باب كي ابن عادل وي ويولاني كي ترك دا ما ينبغيو وس دلتا فعل دا ما ينبغي الله ذكر كي دوهم دا دي دعوت او تبلیغ دا په دوو کارونو مشتمل دی یو کار دا دی چې ته به ناروا منې کې او دویم کار دا دی چې ته به امر بالمعروف کې نو لا تفسدوا فی الارض کې نهی عن المنکر شو او آمنوا کما آمن الناس دی کې امر بالمعروف شو تبلیغ چې کې دی دو خبرو ته به ګوري داسې نه چې وایي چې بس ټوله ورځ به وایي دا کوه او دا کوه او داسې یو ورځ دې مونه ویلې چې دا مه کوه صحیح دعوت وکړه به انډیوالۍ نه رچا نه پاتې کیږي مشرک باندې چې رد کې مشرک خپه کیږي سود باندې چې کې سودی خپه کیږي غلا باندې کې غل خپه کیږي خیانت باندې رد کې خائن خپه کیږي بے حیا باندې چې رد کې ډېر خزې او سړی خپه کیږي نو امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا د چا دوستانی نه پریدي الله دې موږ او تاسو په دې صفت کې وچلی چې عمل بالمعروف او نهي عن المنکر په صحیح طریقه باندې کوو الله وایي کله چې دوی ته ویلې شي ایمان راوړی لکه څنګه چې ایمان راوړی دی الناس الناس کې دلته کامل خلق مراد دي کامل خلق څوک دي عبدالله ابن عباس سے وایي اصحاب رسول الله د محمد رسول الله ملګري مراد دي قرطبی وی د دینه صحابه مراد دی ابن کثیر وی د دینه صحابه مراد دی او الناس کې الف لام د عهد دی ماهود خلق مراد دی چې هغه د محمد رسول الله صحابه دی
یا الف لام د جنس د پاره دی او مراد ته فرد کامل دی چې فرد کامل د خلقو څوک دی صحابه دی او دې آیات کې د صحابه کرامو ایمان د الله معیار ګرځولې دی د ایمان وایي چې صحابه هم دقه خلق دی کله یو انسان په یو کمال کې صفت ته رسیدلې بس به وایي چې دا خلق هم د دې الناس هم دقه پوره خلق دی هغه شاعر د خپل قوم نه ګیله کوله چاته ویل دا ولې ګیلې تي کې وایي کأن ربک لم یخلق لخشیته سواهم من جميع الناس انسانا وایي ځکه نو وایمه چې دنیا کې ایرندو کې خلق به همدای نور بنئ نو په دنیا کې هغه بزدیده خلق و او په دنیا کې کامل خلق الحمدلله د صحابه دي الله دې د صحابو نه راضي شي د آیات کې یو اشکال دی اشکال دا دی چې منافقان خو دعوه د ایمان کوله منافقان دعوه د څه شي کوله ایمان کوله و من الناس من یقول آمنا نو الله ته به څنګه وایي چې آمنو کما آمن الناس دوباره ایمان مطالبې ته څه ضرورت دی نو جواب به وکړي نفس دعوه مفیده نه ده مقصد دا دی دای چې کومه دعوه د ایمان کوله دا نفس دعوه مفیده نه ده دا دعوه ال مفیده ده چې کله د دې ایمان سوچه جوړ شي خدا دوکا مرزونه فسادونه دا کې نه وي او د دې مثال وته الله ایمان د صحابه ذکر کړی دی هر ایمان دا دغه نشي کولی دا فائدہ نه ورکوي دعوه د ایمان فائدہ نه ورکوي الله به ورکوي چې سوچه ایمان د انسان جوړ شي دلته یو بل اشکال به زاوی ذکر کړی دی چې الله خو مخکې ویل وما هم بمؤمنین د منافقانو کې ایمان نشته دی نو چې ایمان نشته نو الله ته به ولې مطالبه کوي آمنو کما آمن الناس نو د دې خو یو جواب دا دی چې ایمان پکې نشته دی نو ځکه ته الله مطالبه کوي چې اوس ایمان راوړی او دویم به زاوی وایي دې کې دلیل دی په دې باندې چې د زندق توبه قبلیږي د مرتد توبه قبلیږي واستدل به على قبولیه توبه الزندق تفسیر بزاوی وایي ګوره دا صنادقه دي بیمانه دي او بیا مو ته الله وایي ایمان راوړی خیر دی الناس د صحابه غوندې ایمان راوړی قرآن کې د صحابه په مدح کې ډېر آیاتونه راغلي دي سوره فتح اتم آیات نهشتم آیات کې دي الله د صحابو نه خوشاله دی اخیرنی آیات کې دي سوره ال عمران یو سل دریم یو سل لس کې وایي الله صحابو ته معافي کړې ده سوره توبه سلم آیات کې وایي صحابه چې دي د دین ته مخکې خلق دي وسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين تبعوهم باحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه سوره حجرات دریم او اووم آیات کې وایي د صحابه زړونه الله ایمان ته خالص کړی دي سوره انفال کې وایي وای دا پوره ایماندار خلق دي احادیث په مدح د صحابه کې یو څو به ذکر کو او دا د دې لپاره چې زمونږ د صحابه سره ډېره مینه پیدا شي ابو هريره رضی الله عنه روایت دی بخاری او مسلم کې رسول الله وایي لا تسبوا اصحابي زما دې مرګرو ته به کنځلې نه کوئ د صحابه عیبونه به نه وایي فوالذي نفسي بيده وایي زما دې هغې الله باندې قسمي چې زما روح د هغه لاس کې دی لو ان احدكم انفق مثل احد ذهبا که د احد د غر عمره سونه څوک خیراتي ورکي سره زر خیراتي ورکي نو ما ادرک مد احدهم ولا نصیبه صحابو چې د وګي څلورمې سکه جوړې د الله پر رضا ور کړې دي نو دا غي اجر کې نشي راګیرولې دویم روایت د عبد الله بن مسعود رضی الله عنه لري د بخاری مسلم کې دی نبی علیہ السلام وی خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم بهترین خلق زما پیړی دا بیا غ خلق دی
چه دیب سی روز ترازی بیا دیب سی چه کم روز ترازی دریم روایت مسلم احمد که ده سند حسن ده عبدالله ابن مسعود وی وَإِنَّ اللَّهَ نَظَرَ فِي قُلُوبِ الْعِبَادَ اللہ دا انسانانو دا جلون وقتل فوجد قلب محمد خیر قلوب العباد وَإِذَا محمد علیہ السلام زری پتول زلونو کی غرک نفست فاہو لنفسه فبتع سهو برسالته اللہ غرک و پیغمبری و لورکڑا ثم نظر فی قلوب العباد بعد قلب محمد دا محمد رسول اللہ دا زلون رستبی اللہ زلون چان کرل فوجد قلوب اصحابه خیر قلوب العباد دا صحابه زلون پتولو کی خب پیدا کرل فجعلهم وزراء نبیه دا پیغمبر وزیران مقرر کرل دا خلق دی درم روایت ابن عبدالبر دی جامع و بین العلم و فضلیه کی راوڑے دی عبدالله ابن مسعود وی وی چوک که اقتدا که نو چه مڑی پیغم سیدی و کی جواندی بانی ده پیتنو اعتماد نشتا ده اولای که اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم داده محمد رسول اللہ مرگریو کانو ابزل حازی لعمه ده اومد که دیر خورو ابر رها قلوبا زلونینی کانو و اعمقها علما علم جورو و اقلها تکلفا تکلفی دیر کامو اختارهم الله لصحبت نبیه و لإقامت دینه اللہ دا پیغمبر مرگرتے لہ او دا دین اقامت لہ رب العالمین دا دا انتخاب کرے ہو او دا کانو علی الہدى المستقیم دا پا ہدایت بانی ہو الکفایہ پی علم روایت خطیب بغدادی یو کم پنزوستم سبحہ کے خطیب بغدادی وی وی کم خلق چه رب العالمین دا نبی علیہ السلام دا پارا انتخاب کردیو دا خلقو چه حجرت دا رسول اللہ سکڑیو جہاد سکڑیو مالون خرج کردیو خپل پلارانو بچی دا دین دا پارا وجلیو ایمان قویو یقین قویو پر رسول اللہ سرون و مالون قربانی کردیو او ویتا دا جمهور علماء قول دے چھے پا دنیا کی پیغمبرانوں سے غور خلق دا دی شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ مجموعة الفتاوی سرورم جوز کے وئی اہل سنت والجماعت دا غی عقیدہ دا چھے صحابہ و بارا کی خیخ لے خوزی رحمم پی کئی و تستغفر لهم بخنم و تکی ولیکن لا یعتقدون العصمتا دانوی چه دید پیغمبران افشان معصوم دی من الاقرار علی الزنوب و علی الخطئی فی الاجتحاد نو دانوی چه دادین خطاین بمشوی و اللہ دا غیب آرکی وی اولائی کاللزین نتقبل عنهم احسن ما عملو و نتجاوز عن سیئاتهم سورہ احقاب کی دی نو صحابہ دادی بمنگر دیر احترام و وقار کوو بس شیخ الاسلام دا اغا کتاب دے تاریخ الحجرتین یو سل یو ویا کی وی صحابہ صحیح وارثان دا رسول اللہ دی صحیح امانتگر دی صحیح صبر کون کی دی صحیح شکر کون کی دی او دا صحیح دا پیغمبرانو خیدہ دی دا نائبین دی ابن کثیر دکھنی دی چھے اللہ تا معلومو چھے دا پیغمبرانو زلونو کی چم رہے اخلاص صدق وفا و سمع و تعاتو و ازکا اللہ و لقد رضی اللہ عن المؤمنین از یبایعونک تحت الشجر فعلم ما فی قلوبهم دا دید ذلون ایمان اللہ تمالومو صحابہ دیر اچت خلق دی امام ابن قیم وی زاد المعاد سلورم جوز کے دا صحابہ مثال دا سترگ دی سترگ چی خوک شکنہ نو دا غیر دوا دانا چرا با سولے نا کسترگ سولے دا سی نو نور زخمی کے نو دا صحابہ امینز کی چا اختلافات چرا غیری دی نو ادب پا کدارے چا تبا دیکی گوتی نوی ریری امام شابی رحمت اللہ علیہ تا چاہوئے لی چا دا معاویہ رضی اللہ عنہ پا حقو کانی رضی اللہ عنہ پا حقو نا امام شابی رحمت اللہ علیہ تا عجیب خبر کردی دا بس نا یہ نی دی توی شوی دی
الله ته زمنګ لا سونه پاکړی دی ولې په خله ګنده کو بزه صحابه و د دې باره کې چې څه د غره خلیو هغه د دې یو د الله معامله ده والله ته ما پکړی دی شیخ الاسلام ابن تیمیه صاحب وایي د صحابه عیوب بیانول په دې وجه شی بیانول چې دا نقصان ته شویم الله ته ما پی کړی دا لکه ولقد عفانکم په دې وجه باندې شی بیانولې چې دې صحابي اول کې د جهالت وخت کې داسې کار کړو خو هیڅ چې اسلام ته راغی نو رب العالمین اصلاح کړو په دې وجه هم شی بیانولې چې د دې صحابه لفظ شونه کم دي او حسنات یې ډیر دي لیکن د دې عیبونه بیانول او بیا دې پسې چې معاویه داسې خیانت وکړو عثمان داسې خیانت وکړو او بل داسې وکړو وإذا قيل لهم کله چې دوی ته وویل شي ایمان راوړئ لکه څنګه چې ایمان راوړی و الناس د ناس تفسیر مخکې تیر شوی و هغه کاملو خلکو چې صحابه دي قالو دوی جواب کې وایي انومنو کما من السفهاء دې جمله کې د منافقانو د طرف نه چې کله دعوت ته ایمان ورکړی شي نو د دوی د طرف نه اوس جواب دی نو جواب دوه قسمه یي کله سړی ښه جواب وکړي نو قابل د دې چې ستاینې وشي لکه رسول الله علیه وسلم صحابو ته وویلی چې راځئ جهاد له ځو حمره له صد له بدرې سخرا چې ورته وایي صحابه زخمي شوي مو خو جواب یې وکړ بالکل صحیح ده الذین استجابوا لله والرسول سورة آل عمران کې چې راځي منافقانو استجابت وکړه خو په غلطه طریقه وی انؤمن کما من السفهاء دا حمزه د استفهام ده او استفهام کې انکار مراد دی ابن عباس رضی الله عنه وایي معنا دا ده ایا موږ د دې خلکو کم مقلوب شانه ایمان راوړو نه نه چرې موږ ایمان نه راوړو دلته یو اشکال ذهن ته راځي او بعضې خلک یې کوي هغه دا دی چې مدینه کې خو مؤمنان ډېر وو نو چې ډېر وو نو دې منافقانو څنګه جرات وکړ چې صحابه ته ویلې دا کم عقل دي سوال باندې پوه شئ صحابه خو ډېرو مدینه کې نو دا منافقانو څنګه زړورتیا وکړه چې دوی صحابه ته ویلې دا کم عقل دي نو د دې یو جواب امام قرطبي کړی دی هغه وایي وحاز القول من المنافقين انما كانوا يقولونه في خفاء واستهزاء و دا خبره به دی پټه پټه خپلو مجلسونو کې کوله نو فطلع الله نبیه والمؤمنین على ذلك الله په پیغمبر او مؤمنان خبر کړو دا چې به خپل منځ کې کینس دی به ویلي به اقل خلق دی مړه اوس هیڅ خبره موږ دغه کوو او دویم جواب دا دی چې دا د دوی د شان نه څه بعید هم نه ده مرضین دي او مرضي سړی کله بیلی وایي اکثر چې سړی بیماری بل بل څه وایي نو دوی مرضین دي په مرض د منافقت باندې او د منافقت داسې مرض دی چې د دوی زړه خراب کړی دی په قلوبهم زړه ته مرض ورغلی دی او کله چې د انسان زړه کار نه کوي هغه به بل بل څه وایي نو دا د دوی د شان نه څه بعید نه ده السفهاء دا د سفیح جمع ده سفیح لغت کې څه ته وایي سپکوالی او خفت ته ویلی کیږي عربو ثوب صفيح خفيف النسج جامع صفيح د څه معنا ډیر کمزوري ودل شوی دا او کله صفحه حرکت ته وای شي چې خو زیاتې تم صفحه وای لکه عربو صفحه الريح الشيء هوا دا شی و خو سو صفحه په معنا څه شي سره حرکت او خزیدل وسه او کله کله صفاحت جهالت کا مقلتوب ته وای د درې وړه معنی لوباب ذکر کړی دی سفیه هغه چاته وای ابن کثیر وای الجاهل ضعیف الرأی قلیل المعرفه بمواضع المصالح والمضار وای سفیه چاته وای الجاهل ضعیف الرأی هغه ناپوی سړی چې هغه ډیر کمزور ری والی قليل المعرفة بمواضع المصالح والمضار
چې هغه خیر او شر نه پیژني. وایي دې ته څه نوم وایي؟ سفیح ورته وایي، ابن کثیر وایي. او امام راغب اصفهاني معنی کوي چې صفاحت څه ته وایي؟ وایي عبارة عن ضعف الرأي وقلة المعرفة، چې د سړي رای کمزوري او پوهېږي نه. ابن عادل او زاد المسير کې ابن جوزي یو بله معنی هم کړې ده چې سفیح څه ته وایي؟ خفة العقل والجهل بالأمور، چې سړي عقل هم کمزوري او جاهل هم وي، او وخفة الحلم. ابن جوزي وایي وي قلة العلم وخفة الحلم، چې د سړي علم کم وي او صبر کم وي. دا صحابه وایي کم علم دي او بې صبره دي، سمدستي وایي د پیغمبر په تابعدارۍ کې ور ودانګلې. ظالمان دي صحابو ته وپي وایي وایي دا سفیهان دي. ښه، دلته یو سوال راځي. سوال دا دی چې صحابه خو ډېر عقلمند خلک وو، د منافقانو منل لکه ابوبکر غوندې عقلمند سړی څوک وو، عمر غوندې عقلمند سړی څوک وو. نو دې منافقانو د صحابو ته ولې قمقل وویلې؟ د قرآن حکم ګورئ، د دې جملې څه حکمت دی چې رب العالمین دوی ته دغه وایي؟ دا الله وایي چې د منافقانو د صحابو ته قمقل وویلې. نو صحابه خو قمقل نه وو، نو د منافقانو ته ولې قمقل وویلې؟ نو د دې علما یو څو وجې ذکر کوي. یو وجه دا ده چې دا منافقان د دوی مشري وه. څه شی وه؟ مشري وه. نو چې کله د دوی مشري او مالداري او ریاست و، او اکثر مسلمانان غریبانان وو، او دا د دنیا نظام دی، د مالداره خلک دي غریبو ته داسې قمقل وایي، اگر که په خپله یو پیسه عقل هم پکې نه وي. بسم الله چې وایي که نه، نو سوره فاتحه کې او سوره اخلاص کې 45 فتحې دي. خو که تپوس سې وکړي نو د غریبانانو ورته قمقل ښکاري. د شعیب علیه السلام قوم هغې ویلې دا شعیب پسې روان چې دي دا راسلونا، موږ رسیلان خلک دي. نو منافقان چې وو دا د ریاستونو والا و مالدارانو، او مؤمنان چې وو دا غریبانانو. نو غریبانان اکثر مالداره خلکو ته قمقل ښکاري. نو دې ظالمانو ځکه صحابو ته قمقل وویلې. دویمه وجه دا ده، وایي د نبی علیه السلام دې منافقانو ویلي چې د محمد علیه السلام دین باطل دی، او باطل دین چې قبلوي نو قمقل دي. نو صحابو قبول که نو دا قمقل دي. ان دین محمد دین بطلان، د محمد رسول الله دین دا باطل دین دی. والباطل لا يقبله الا الصفيح فلذا نسبوهم الى الصفاحه. ابن عادل وایي. او دریمه وجه دا ده چې دې منافقانو صحابو ته قمقل ویلې لعدم انصافهم، بې انصافو کنه، ظالمانو ظلم یې کوو. او څلورمه وجه دا وه چې صحابو کې مکر پریب دوکې بد کارونه دا نه وو، سادهګانو کې. حدیث کې دي چې مؤمن دا به هم ساده وي، او څوک چې ساده مؤمن وي که نه، نو منافقان هغې ته څه نوم وایي؟ هغې ته قمقل وایي. نو دوی ځکه صحابو ته قمقل ویلې، مړه دا سادهګان دي. او پنځمه وجه یې دا هم ولا چا ویلي وو چې صحابو ته قمقل ویلې ځکه دوی په ظاهري اسبابو نه پوهېږي، د دنیا په ظاهري اسبابو باندې وایي نه پوهېږي. او شپږمه وجه علما دا ذکر کوي چې دې منافقانو د صحابو ته قمقلان ویلې. ولې؟ لجهلهم بقدر الصحابه، دوی ته د صحابو مرتبه نه وه معلومه چې دا څونه د اوچت والا شان والا خلک دي. نو دوی ویلې انومنو کما من الصفها، ایا من داسې ایمان راوړو لکه د قمقلو خلکو چې راوړی دی؟ الله جواب کوي الا انهم هم الصفها. دې جمله کې رد دی په منافقانو په ډېر تاکید سره، او دې ته دفاع عن الصالحین وایي.
ته به د نیکانو نه دفاع کې کنه دفاع به دې کې. حدیث کې راغلی دي رسول الله وی رب العالمین ویلی دي څوک چې زما دوستانو سره جنگ کوي دشمنی کوي نو زما ورته د جنگ اعلان دی. نو صحابه چې وو د دوی سره منافقانو دشمنی کوله نو الله یې جواب وکړ الا انهم هم الصفهاء ولکن لا يعلمون. نیکانو خلقو نه به تم دفاع کې خلق را پاسېدلی وو. وی شیخ الاسلام ابن تیمیه او ابن قیم چا ویل مجسمه دي چا ویل بل دي چا ویل بل دي. مرقات کې ملا القاری حنفي عالم دی خو دفاع یې وکړه د نیکانو نه. هغه وایي کانا من اولیاء هذه الامه. دا خو د دې امت غټ اولیا وو. مجسمه دا نه ولې دروغ وایي تاسې. الله دفاع د مؤمنانو نه کوي الا انهم هم الصفهاء. او دې کې موږ او تاسې له درس دی ښه چرته یو مؤمن مرګری او یو څوک بدی بیان کی نو داسې مه کوئ ته په بریتو لاس راغ کې چې یاره الحمدلله ځکه هغه فساد یو بل یو بل نو بس زه خو یمه زه خو د علم غټه سټه یم. نه به دا نه وي دفاع به د مرګري نه کې مؤمن مرګري نه به دفاع کې. الله ګوره سره ښه دفاع د مؤمنانو نه کوي الا انهم هم الصفهاء ولکن لا يعلمون. مړ منافق ته قما قلم یو بی علم مې شي قما قلم یو بی علم مې دا غي خلې د سې اعتبار په کار دی. الله وايي دا منافقان هم دوی قما قلم دي. دا څه وجه ده چې الله دې منافقان او صفه هم قما قلم وي. نو یو خدای چې دوی د دین نه او د دلیل نه اعراض کړي دي او چا چې د دین او دلیل نه اعراض کړي نو قما قل خو څخکر نه وي خو دغه شي. دویمه وجه دا ده کوم سړی چې اخرت یې په دنیا خرڅ کړ دنیا یې واخیسته او اخرت یې پرېښوده نو دې قما قلي. او دې منافقانو باعو اخرتهم بدنیاهم. اخرت یې پرېښې او چې د پیغمبر تابعداري وه دنیا یې اخیستې وه. دریمه وجه دا ده چې پیغمبر سرسوک دشمنی کوي د قمق دي کنه. ومن يرغب عن ملت ابراهيم الا من سفه نفسه. دوی د پیغمبر سره دشمني وکړه نو الله وایي د قمق دي. څلورمه وجه دا ده جزا من جنس العمل. دوی وایي صحابه قمق دي الله وایي نه ته قمق دي. قمق له خبره چې کې قمق دي کنه. قرآن کې اسباب د صفاحت کم سببونو باندې سړی قمقل ګرځي. یو سبب د ابراهیم علیه السلام د ملت نه ګرځېدل اعراض د ملت ابراهیمي نه دا سبب د قمقلتوب دی. بقره 130 کې دي. دویم الله باندې دروغ جوړول دا سبب دی د قمقلتوب افتراء علی الله. سوره جن سرورم آیات کې وانه کان یقول سفیهنا علی الله کذبا. عدم العلم بعلمی دا سبب د قمقلتوب دی. سوره انعام یو سل یو څلیخ کې بچی وجل الله وی صفحان قمقلو بغیر علم. رسول الله بانی اعتراض کول او صحابه بانی دا سبب د قمقلتوب دی. بقره یو سل دو څلیخ کې نقصان د عقل. عقل چې کله کمزوري هغه ته سفیه وي. سوره بقره 202 نساء 5 کې ولا ترتو الصبح. هلته سبحان مراد څه دی؟ قمقل ماشومان. تسبیح عقلاء الدین دیندارو خلقو ته د قمقلتوب نسبت کول دا سبب د قمقلتوب دی. لکه دې آیات کې سوره اعراف شپږ شپېته کې مرازي صالح ابن حمید صاحب د ندرة النعیم لسم جز کې د صفاحت ضررونه ذکر کړي دي. یو ضرر یې دا دی چې الله غصه کیږي پی او جهنم اور پی انسان ثابتیږي. دویم
بعد الناس عن السفيه قما قلنا خلق زان بچکی دریم شر متعدد د قمقل سړی شر دا ډیر زیاتی څلورم دا دلیل دی په بد اخلاقی او په سوء خاتمی د انسان باندې پنځم دا دی کله چې سړی قمقل توب وکړي دینی قمقل توب نو دې باندې د انسان ژوند تباه کیږي او انسان پرې ذلیله کیږي ولکن لا یعلمون دا لسم قباحت لا یعلمون مفعول نه دی ذکر کړی نو معنا وکړئ لا یعلمون صفاحتهم و جهلهم دی نه پوهیږي په خپل قمقلتوب او جهالت باندې اشاره دې ته ده چې د دوی جهل مرکب دی ښه جهل دوه قسمه دی کنه یو جهل بسیط دی چې سړی په دې پوهیږي چې زه نه پوهیږم څوک ورته وایي دا خبره څنګه یاره نه پوهیږم دې ته څه نوم وایي جهل بسیط او دویم دی جهل مرکب جهل مرکب دا دی چې انسان دې باندې نه پوهیږي چې زه جاهل یم ان کس کې نه دانه ده و بدانت کې نه دانه ده شاهد کې خری خویش به منزل برسانل سړی نه پوهیږي خو په دې پوهیږي چې نه پوهیږم وایي کیدای شي د ده خر به بار ځای ته ورسی ښه او ان کس کې نه دانه ده او و نه دانت کې نه دانه ده نه م پوهیږي او په دې م نه پوهیږي چې نه پوهیږم در جهل مرکبه به د دهر به ماند بس دې به جاهلی او قیامت پورې به دې جهالت کی ولكن لا يعلمون دین پویږي پدې چې موږ جاهلانی جهالت کم جهالت کې دی مرکب جهالت دی دوی علما وایي د دې مفعول د عام دی ولكن لا يعلمون شيئا په هیڅ شي نه پویږي مړه الله چې سبې کلی د علم وکړه او دې کې دلیل دی دې باندې چې څوک د صحابه او بدی بیانوي اگر کسان تڑیر غٹ مولای سے ہوئی خودے مولا نہ دے گا لا یعلمون شیا درے ممانا ولیکن لا یعلمون العاقل من الجاہلی دا منافقان نپویگی چی جاہل قمقل سوک دے عالم سوک دے دے بھی جنی ننو ولیکن لا یعلمون لیکن دے نپویگی گورا مخ کی آیاتی پلا شرون ختم کر او دلتا آیات یې پسه ختم کړ لا یعلمون باندې بس دې ته تفنن د قرآن وایي کله یو لفظ او کله بل لفظ دا عادت د قرآن دی یادې کې ترقی ده کنه مخکې ویلې شعور یې نشته دا ادنا و دلته وایي علم یې نشته دا اعلا دی اوس مخکې نه پیدا ادنا و دلته نه پیدا څه ده اعلا ده دریم چا دا ویلي وو چې مخکې فساد و څه شی و فساد و نو پسات چې هغه ښکارا شو نو شعور ته نه پیږي چې دی به شعور دی ښکارم نه پیژني او دلته صفاحت دی صفحه هغه پټ علم ته وایي نو دلته دې علم هم نه پکه ولیکن لا یعلمون نه پوهیږي جاهلان دي قمق الخلق دي او دا د الله رب العالمین اشارات دي چې الله یې کوي د آیات په دې یو فائده دا ده که دا منافق خیر ترابلی نو ده تا فایده نور کهی لا تن پا هم دعوه الى الخیر که تیار سونا خیر ترابلی خود لا فایده نور کهی دویم اعجاب المنافقین بی انفسهم منافق زان تا دیر خوشحال دی انؤمنو کما من صفحان